سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس یو دېرشم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په ارې میتھډز کې چې کوم میتھډز پاتې وو په هغې باندې به موږ او تاسو کار کوو نو په مخکینی درسونو کې موږ او تاسو په یو څه مهمو میتھډز باندې کار کړی و او یو څو موږ او تاسو سره چې کوم پاتې دي مهم په هغې باندې به په دې درس کې کار کوو لومړنی چې کوم موضوع دی هغه موږ او تاسو سره د سارټینګ اریز دی چې څنګه موږ او تاسو کولی شو یو ارې سارټ کړو یعنی A to Z یا Z to A یو اریز چې کوم موږ او تاسو منظم کړو فرض کړئ ما سره یو ارې دی د فروټس په نوم صحیح ده په دې کې ما د فروټس نومونه رسول لومړی مې لیکلی مانګو دویم مې لیکلی اپل دریم مې لیکلی بنانا زه غواړم چې دی د ما سره A to Z باید منظم شي یعنی د A نه دی چې کوم هغه شروع شوی هغه باید لومړی انډکس ته راشي بی کې چې کوم شروع شوی هغه دویم انډکس ته راشي همداسې په سی باندې چې کوم شروع شوی هغه د دریم همداسې د مخې ته لاړ شي یعنې A to Z دې داسې شی چې موږ سره منظم شي نو دغه مقصد لپاره بیا موږ او تاسو کولی شو د سارت فنکشن نه څه وکړو استفاده وکړو د سارت میتھډ نه استفاده وکړو ګورئ راځئ په عملي ډول یې ګورو چې دی موږ سره څنګه کار کوي ما سره یو ارې دی د فروټس او په دې ارې کې ما د فروټس نومونه مختلف نومونه ما دلته څه کړي رسولي دي لومړی ما لیکلی دلته مانګو دویم مې دلته لیکلی دی کیوي همداسې دریم مې دلته لیکلی دی اپل او له دې نه وروسته ما لیکلی دی بنانا ما ټوټل چې کوم دی دغومره او دې نه وروسته یو بل هغه هم لیکم فرض کړئ بنانا هم موږ تاسو ولیکه ښه اورنج به هم ورته ولیکو صحیح ده اورنج نو دغه یو ارې ما جوړ کړ او په دې کې دننه زه اوس غواړم چې دا سارت کړم یعنې منظم کړم A to Z منظم کړم نو د دې مقصد لپاره ته کولی شې ورته ووایې راشي فروټس په نوم چې کوم ویریبل دی ډاټ سارت دا څه شی که موږ سره سارت کا منظم کا اوس که چیرې ته راځئ دغه فروټس په نوم چې کوم ویریبل دی زه راځم فرض کړئ کنسول کې د فروټس په نوم چې کوم ویریبل دی دی پرنټ کوم کنسول کې نو تاسو کتلی شئ دلته دی به موږ سره A to Z شوی اوسي لکه لومړی اپل راغلی ګورئ زیرو انډکس باندې اپل راغلی حالا چې اپل موږ او تاسو سره په سیکنډ دویم انډکس باندې پروت زیرو باندې مانګو نو زیرو کې موږ او تاسو څه که اپل راوړ په 1 باندې بنانا په 2 باندې کیوي په 3 باندې مانګو او په 4 باندې موږ او تاسو سره اورنج راغی یعنی دی موږ او تاسو سره څه شو A to Z موږ او تاسو سره منظم شو څه رقم شو A to Z صحیح شو دی موږ او تاسو سره دی A to Z را منظم کړ دا خو شوه د دې موضوع چې څنګه موږ او تاسو کولی شو ټکسټ څه شی کو منظم کړو A to Z یو کس غواړي نمبرز ورسره موجود دی دا د یو نه تر لسو پورې منظم کړي یا د یعنې یو نه شروع تر اخره پورې چې څومره ځي هماغومره باید څه شی چې دی لاړ شي دا به زه راشم فولي کمنټ آوټ کړم دلته یا کمنټ آوټ نه به تیر شو ډایرکټلی به زه دلته یو بل ویریبل جوړ کړم یو بل ارې به جوړ کړم د NUM په نوم صحیح ده او په دې کې زه راځم یو ارې جوړوم ارې اف نمبرز زه لومړی پکې فرض کې لیکم 99 بیا پکې لیکم 78 بیا پکې لیکم 65 بیا همداسې ورته لیکم چې 45 بیا همدلته زه لیکم 31 بیا ورته لیکم 29 بیا ورته لیکم فرض کې 19 بیا ورته لیکم 13 بیا ورته لیکم 10 بیا ورته لیکم 7 بیا ورته لیکم 4 بیا ورته لیکم 2 او بیا ورته لیکم 1 نو دا اوس موږ او تاسو سره یو رقم غیر منظم دی یا به زه داسې کار وکړم چې دغه یو به دلته ولیکم بیا به دلته 10 ولیکم بیا به دلته 5 بیا به دلته 20 ولیکم بیا به دلته 34 ولیکم نو یو غیر منظم ارې دی موږ او تاسو سره موږ غواړو چې دا منظم کړو یعنې د یو څخه شروع تر همداسې مخې ته دی باید دی څه شي لاړ شي دغلته زه دی 2 کومه دا زه 4 کومه او دغه به زه 3 کومه یو غیر منظم ارې دی موږ او تاسو سره صحیح ده ارې اف نمبر زه غواړم دی منظم آیا دا کار زه سارت په استعمال سره کولی شم که چیرې زه راشم ورته نم ډاټ سارت آیا دی به موږ او تاسو سره کار وکړي اوس زه راځم کنسول ډاټ لاګ ته او دلته ورته یم چې د نم په نوم چې کوم فنکشن دی دا ما سره پرنټ کړه نو تاسو کتلی شئ د یو څخه شروع همداسې موږ او تاسو سره لومړی یو راغی دویم ورپسې 10 راغی په 2 نه دی راغلی ګورئ
اوس هم دی موږ تاسو سره منظم شوی نه دی ګورئ 2 موږ تاسو سره دویم نه دی راغلی 4 دلته دی 3 دلته دی نو اوس هم یعنی د مطلب دا چې دی موږ تاسو سره څه شوی دی منظم شوی نه دی صحیح شو اوس څنګه کولی شو چې دغه منظم کړو ګورئ number function need a comparison compare function په دې کې باید تاسو یو compare function څه کوي استفاده کوي چې دا compare function هم تاسو پوهیږئ چې موږ تاسو سره یو arrow function دی صحیح ده چې په دې کې دننه موږ تاسو یو arrow function نه استفاده کوو موږ تاسو سره variable دی د نام په نوم صحیح ده موږ تاسو ورته څه وایو دا خو موږ تاسو څه کول غواړو sort کول غواړو خو دا باید داسې sort شي چې ascending یعنې د یو څخه شروع تر لسو پورې دې لاړ شي نو دې لپاره به ته راځې همدلته sort کې دننه به ورته څه داسې کار کوي چې یو بل قوس به جوړوي او په دې کې به یو variable د a په نوم او بل د b په نوم اخلي صحیح شو دا variable یو څه رقم variables دي موږ تاسو ورته temporary variables ویلی شو چې موږ دا موضوع تشریح کړی هم دی خو بیا یې هم زه تاسو ته تشریح کوم او له دې نه وروسته موږ تاسو ورته یو arrow function جوړو equal or greater than علامه اچو تر څو یو arrow function څه شي جوړ شي زه ورته لیکم a minus b او دې سیف کوم نو تاسو کتلی شئ دا موږ سره منظم شو 1 2 3 4 5 همداسې 10 بیا 19 بیا همداسې منظم شکل کې موږ تاسو سره راغی اوس شاید د ډېرو لپاره دغه پارټ چې کوم دی ډېر کنفیوزینګ واوسي ګورئ دلته موږ تاسو څه وکړل موږ تاسو یو دوه وریبل جوړ کړی صحیح ده اصل کې دا موږ تاسو سره یو arrow function دی یو د a په نوم بل د b په نوم موږ تاسو دلته ورته ویلې a minus b صحیح شو که چیرې موږ تاسو ورته a minus b ویل نو مطلب دا دی چې دی موږ تاسو سره دی ascending منظم کړي یعنې د یو څخه شروع تر سلو پورې که چیرې موږ تاسو همدغه ورته لیکلو چې b minus a نو په دې حالت کې به دی موږ تاسو سره descending راتلی یعنې د سلو څخه به تر یو پورې راتلی ګورئ که بیا هم ستاسو مغزه پرې خلاص شوی ونه اوسي زه راځم همدغه پارټ چې کوم دی چاټ جی پي ټي ته ورکوم تر څو دی موږ تاسو ته ایکسپلین کړي زه به دا ورته وایم چې د سټوډنټس لپاره په ایزي وی کې دا ایکسپلین کړه explain this to my students in a very easy way راځئ همدغه مهال چاټ جی پي ټي څخه پوښتنه وکړه چې دا په ایزي وی کې ته زما شاګردانو لپاره څه کړه تشریح کړه ګورئ absolutely let's make it super easy for your students ښه لومړی خو ګورئ موږ تاسو لیکلي نام هم سلیکټ کړی صحیح ده نام ورته ویلې چې sort دی کړه اوس دغه دننه موضوع موږ تاسو سره complicated موضوع دننه موږ تاسو څه شی کړی نام کې موږ تاسو دغه نمبرز فرض کړي لیکلی sort څه شی کوي puts the number in order زموږ استاد نمبر order ته اچوي But there's a problem. JavaScript's normal sort that's numbers like text. Treats numbers like text. ګورئ د JavaScript چې کوم normal sort دی دا ستاسو نمبر ته هم د یو text په شکل کې ګورئ سمه ده So we give it a rule. نو موږ تاسو ورته څه شی ورکوو یو رول ورکوو دلته موږ تاسو رول څه ورکوو یو دوه parameters موږ تاسو اخلو یا دوه variables صحیح ده temporary variables یو د a او د b په نوم دا تاسو د هر نوم په استعمال سره اخلئ چې هر نوم ستاسو خوښوي موږ a b ورکړی بیا ورته وایي greater than or equal to b minus a دا چې دی موږ تاسو سره یو arrow function شو ګورئ what are a and b a او b دلته څه دی think of them as two numbers being compared دوه نمبرونه کوم چې څه کېږي کمپیر کېږي د a value دی 15 د b value دی 2 صحیح شو دا دواړه اوس څه کېږي سره کمپیر کېږي then b minus a د دې مطلب څه دی اوس 2 چې دی موږ تاسو سره د b value دی صحیح ده او 5 چې دی موږ تاسو سره د څه شي value دی د a value دی نو دې مساوي کېږي له -3 سره the negative result sort the negative result tells sort that 5 could come after 2 نو دغه negative هغه دی ته وایي چې ته باید 2 چې دی مخکې د څه شي څخه راوړئ 15 باید مخکې د څه شي څخه راوړئ د 2 څخه راوړئ نو په دغه طریقې دا موږ تاسو سره څه کوي کار کوي که چیرې موږ تاسو ورته دلته په صحیح طریقې سره دغه کړی موږ تاسو ورته ویلی a minus b یعنې موږ تاسو دا ورته پازیټیف هغه کې کړی و نو ګورئ او زه راتلم همدغه مې ورته ورکړی و صحیح ده چې دغه موږ ته ایکسپلین کا د هغې په ځای نو ګورئ اوس به څه کېده صحیح ده
اوس موږ تاسو ورته ورکړی I minus B. What happens? Your original array. Original array زموږ استاد څه دی 99 دغه دی موږ تاسو سره سار څه شی کوي this part دغه part څه شی کوي put the smaller number first. واړه نمبر څه کوي موږ تاسو ته first لومړی راوړي ګورئ لومړی دا څه کوي a او b په نوم دوه parameters جوړ شو دوه variables جوړ شو دلته ورته وایي a minus b یعنی د a value چې کوم دی اوس لومړی a value اخلي موږ تاسو ته دا values ټول چې کوم لومړني values دا a ته راځي صحیح ده اوس لومړنی value دلته موږ تاسو سره څه شو دلته ګورئ متوجه شئ ورته ښه مناسب لومړنی value زموږ استاد دلته 9 نوي نو دغه 9 نوي چې دی موږ تاسو سره څه شو a ته راغی صحیح شو a ته راغی او دویمنی value چې کوم دی موږ تاسو سره دی b ته راغی صحیح شو دویمنی value دا ګورئ سرچ کوئ صحیح ده چې کوم موږ تاسو سره تر ټولو کوچنی نمبر و هغه موږ تاسو سره b ته راوړي صحیح شو نو b ته چې راغی موږ تاسو سره دغه کوچنی value نو اوس کوم یو کوچنی دی a minus b کوم یو کوچنی دی a کوچنی دی که b کوچنی دی اوس موږ تاسو سره b کوچنی دی کنه نو د b value دلته لومړی راوړي یو همداسې دوه بیا درې څلور پنځه شپږ همداسې تر اینډ پورې دی موږ تاسو سره څه کېږي ځي نو دغه د نمبر سارټینګ یو رول دی صحیح ده او ډسنډینګ طریقه یې تاسو پوه شئ چې b minus a کوي نو ډسنډینګ کېږي که چیرې a minus b کوي نو اسنډینګ تر سره کېږي لږ کمپلیکس موضوع دی صرف ستاسو توجه ته ډېر ضرورت لري او یو څو ځلې پریکټس یې کوئ صحیح ده انشاءالله هیڅ مشکل په دې کې نشته دی موږ تاسو سره بله موضوع موږ تاسو سره بل میتھډ د ریورس او یو بل موږ تاسو سره د جوین په نوم دی راځئ لومړی په ریورس باندې کار کوو useful for ordering and converting arrays to string دا د څه لپاره موږ تاسو استعمالو تر څو موږ تاسو څه وکړو یو ارې خپل ریورس کو فرض که ما سره یو ارې دی چې په دې کې ما سره ټوټل 3 values دي JavaScript بیا is بیا fun زه غواړم دغه سرچپه کړم یعنی JavaScript is fun is JavaScript کومه صحیح ده یعنی خپل ارې چې کوم دی سرچپه کړم نو دغه مقصد لپاره موږ تاسو ریورس نه کوی شو چې استفاده وکړو فرض که ما سره یو ارې دی د JS په نوم صحیح ده او په دې کې ما لیکنه کړې ده چې JavaScript او دویم هغه کې value کې ما ورته لیکلی is او دلته ما ورته لیکلی is fun صحیح شو دا ما ورته ولیکه اوس زه غواړم دغه ارې ریورس کړم اوس که چېرې زه راځم ډایرکټلی دی چې کوم دی پرنټ کوم کانسول کې console dot log کوم نو دلته تاسو کتلی شئ چې JS موږ تاسو سره پرنټ شو چې JavaScript is fun زه غواړم دی سرچپه شي fun is JavaScript شي نو دې لپاره هم دلته ورته ولیکه ډایرکټلی هم کوی شئ reverse نو ګورئ دلته لیکلی reverse نیټیو کوډ دا هغه یې درته reverse کړی کم دغه ته راتلی دلته دی فرض کړئ JS dot reverse کړی وای او دلته ته راتلی لاندې د دې کنسول کې پرنټ کوه console dot log او دلته دی ورته ویلی چې ته ما سره اوس JS چې کوم دی پرنټ کا نو اوس تاسو کتلی شئ fun is JavaScript یا همدلته هم تاسو هم دا سیم کار تر سره کوی شو خو چې کله مو په دې کې دننه ورته څه شی ورکړی وی دغه براکټ ورکړی اوس تاسو کتلی شئ fun is JavaScript نو کله چې هم غواړئ خپل ارې سرچپه کړئ نو دې مقصد لپاره د ریورس نه موږ تاسو کولی شو چې استفاده وکړو بله موضوع موږ تاسو سره د جوین دی جوین معنا یو ځای کول ګورئ جوین څه کار کوي دغه یو ارې دی موږ تاسو سره د JavaScript is fun په نوم صحیح ده که چیرې زه راځم دغه دلته د document dot write په استعمال سره زه دی پرنټ کوم سم JS ماته پرنټ کا نو تاسو کتلی شئ JavaScript کاما is fun دغسې موږ تاسو سره پرنټ شو که نه سپریټر یې موږ تاسو سره دلته څه دی کاما دی خو زه غواړم چې دغه سپریټر یې چې کوم دی دغه زه بدل کړم د دې په ځای کاما په ځای زه سپیس واچوم نو ته کولی شې ورته JS dot join دا جوین کې د څه شي په استعمال سره یو سپیس په استعمال سره دی اوس موږ تاسو سره ولې کار نه کوي ځکه موږ تاسو سره دی د یو کاپي په شکل کې باید موږ تاسو دی راواخلو نو زه راځم دلته ورته وایم چې یو بل ویریبل جوړ کړه د SEN په نوم صحیح شو سنټنس په نوم او ته موږ سره بیا دغلته SEN چې کوم دی پرنټ کړه ګورئ اوس تاسو کتلی شئ JavaScript سپیس بیا is بیا سپیس بیا fun یا ته غواړې چې دغه جدایي چې کوم دی دا د ډیش علامې په استعمال سره ترسره شي ګورئ د دې جداوالی د ډیش علامې په استعمال سره ترسره شو یا ته ورته وایې چې انډرسکور په علامې سره د جدایي جدا شي دغه طریقې سره تاسو کولی شئ
کله چې یو د ارې یو ویلیو ختمیږي دویمه ویلیو راځي دی باید په څه شي جدا شي دغه ټاکلو لپاره موږ او تاسو کولی شو د جوین نه څه وکړو استفاده وکړو ته کولی شې دې په استعمال سره سپریټر چې کوم دی دا ورته ولیکې مشخصه کې سپیس ورکول غواړي کاما ورکول غواړي صحیح ده یا هایفن ورکول غواړي یا انډرسکور ورکول غواړي هر علامه زه ورته یم چې دا جدا دی باید شي د ایکس په استعمال سره هر یو د جدا شي د ایکس په استعمال سره JavaScript x is x1 یا کولی شي دلته ورته ولیکئ y نمبر هم لیکئ شي انډرسکور ډبل انډرسکور ټریپل انډرسکور ګورئ اوس تاسو کتلی شئ نو جوین موږ تاسو دې مقصد لپاره استعمالوو تر څو دغه زموږ استاد چې کوم سپیسینګ ترسره کېږي دا دې باید په څه شي ترسره شي نو تاسو کتلی شئ دلته موږ تاسو ته یې ترسره کړ بل اخرنی چې کوم میتھډ دی هغه چې کوم پاتې دی هغه موږ تاسو سره د Array.isArray دی ګورئ check whether a value is actually an array زه غواړم دا چې کوم دغه ویلیو ما نه پورته په کوډ کې دی او نو مې ماته سره د اپ نوم یو ارې دی ما سره ارې دی خو زه نه پوهېږم چې ارې دی او که سټرینګ دی زه په دې اوس ځان په اول وخت زما د لاسه نه کېږي چې زه پورته په کوډ کې لاړ شم او هلته وګورم چې آیا دا ارې دی او که نه دی نو دې مقصد لپاره ته کولی شې چې د څه شي نه ایز ارې نه استفاده وکړې فرض که ما سره یو ویریبل دی یو ویریبل ما جوړ کړی دی د وی ایل په نوم صحیح ده او په دې کې ما یو څه ټیکسټ لیکنه کړې ده ما په دې کې یو سټرینګ جوړ کړی او په دې کې مې لیکلی فدا محمد خاکسار دغه مې لیکلی صحیح ده اوس زه غواړم په دې ځان پوه کړم چې آیا دغه وی ایل په نوم چې کوم ویریبل دی دا آیا یو ارې دی په دې کې دننه او یا هم یو څه شی دی په دې ځان پوهول غواړم که چیرې ارې و ماته یس ووایه که چیرې نو ماته نو ووایه ټرو او فالس صحیح دی یس او نو پکې نشته دی د دې لپاره زه راځم console dot log او زه ورته یم Array.isArray او دلته اوس د ویریبل نوم ورته ولیکئ زموږ اوس تاسو ویریبل نوم VL دی نو ګورئ دلته موږ تاسو سره فالس پرنټ ولې فالس پرنټ ځکه VL په نوم چې کوم ویریبل دی دا موږ تاسو سره یو سټرینګ دی که چیرې زه راشم همدلته او console dot log کې ورته ووایم type of what type of VL نو type of VL موږ تاسو سره سټرینګ دی که نه خو که چیرې همدغه موږ تاسو سره یو ارې وی فرض کړئ یو ارې وی او په دې کې موږ تاسو ورته لیکلی فدا دلته ما ورته لیکلی و ستاره همداسې بل نوم مې ورته لیکلی و ساحل نو ساحل فرض کړئ منیب ورته لیکم زه دلته نو ګورئ دلته موږ تاسو سره آبجیکټ دا موضوع ګورئ ما تاسو مخکې هم تشریح کړې وه چې په JavaScript کې موږ تاسو سره ارې او آبجیکټ دواړه as object ټریټ کېږي صحیح ده که چیرې ټایپ آف زه پرنټ کوم نو دې لپاره هم ماته آبجیکټ پرنټ کوي او ګورئ اوس Array.isArray کې موږ تاسو ورته ویلې هو ټرو دی هو صحیح دی ځکه چې دا یو ارې دی نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي بله خبره دا دی why not type of ولې ټایپ آف نه استفاده نه کوو چې موږ ورته وایو چې Array.isArray ګورئ use dot Array.isArray when you need to check a reliable array check کله چې ته غواړې چې یو reliable array check ترسره کړې که چیرې موږ تاسو ټایپ آف نه استفاده کوو دا خو موږ تاسو سبجیکټ پرنټ کوي نو که چیرې ته غواړې چې ډایرکټ سیده پوه شې چې دا موږ تاسو سره یو ارې دی او که یو آبجیکټ دی او یا هم که چیرې موږ سره یو سټرینګ دی نو په دې ځان پوهول غواړې نو د Array.isArray نه کولی شي استفاده وکړي نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي دا اوس زموږ ستاسو JavaScript د کلاس تقریبا یو 10 درس انشاءالله نوې درسونه به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي تر بیا د خدای په امان ښه وخت